کینسر څه شی دی؟ دا د انسان وجود ته څنګه ولګي؟ تاسو ته چې شاته کومه خولیه ښکاري دا د انساني وجود یوه خولیه ده. د انسان وجود د 15 واله 40 کربه خولیو باندې مشتمل دی. دا ته نه ما یوه خولیه راخستې ده. په دې خولیې کې به د باطنګڼي کلر دې ځای ته ورننوځو. دا د پاکستان اسلام آباد دی، دا د افغانستان کابل دی، دا د امریکې واشنگټن ډي سي ده. یعنی دا دارالحکومت دی. دا ټوله خولیا دې ځای راکابو کړې ده، ځکه چې په دې ځای کې ټول حکومت پروت دی او هغې حکومت ته ویلی شي DNA. دا ټکې به مو اورېدلی وي. که چیرې په دې حکومت کې مسله رااله نو ټوله خولیا به ختمه شي. دا به لیونی شي یا به دا مړه شي یا دا به خپل کار پرېږدي. دا حکومت پیژندل د هر انسان دپاره ډېر زیات ضروري دي. که چیرې په پېښور کې جګړه وشوه، په فردوس کې دوکاندارانو جګړه وکړه، نو په دې باندې سیالکوټ نه خبرېږي، په دې باندې کراچۍ باندې هیڅ اثر نه غورځېږي، په دې کې د حیات آباد خلکو باندې هیڅ اثر نه غورځېږي. خو که چیرې وزیر اعظم او صدر په خپلو کې جګړه وکړه او دواړو یو بل وویشتلو، نو په ملک باندې به په سبا باندې چا قبضه کړې وي او ملک به ټول دړې وړې شوی وي. نو که په دې حکومت کې مسله رااله نو خبره به ځي د کینسر طرف ته. اوس په دې حکومت کې که مونږ ورننوځو نو په دې کې څه کسان ناست دي چې هغه د دې ټولې خولیې باندې نظر ساتي چې دا خولیه به کله تقسیمیږي، دا خولیه به کله مړه کیږي، دا خولیه به د خپلو ګاونډي سره کله خبرې کوي، څومره خبرې به کوي، د شپې به څومره خبرې کوي، د ورځې به څومره خبرې کوي. نو دا یو منظم څیز دی، یو فل ډسپلین والا شی دی، دا هسې نه دی. الله تعالی په قرآن کې فرمایي وخلق کل شیء فقدره تقدیرا. He created everything and determined it with precise determination. الله تعالی فرمایي چې ما هر شی پیدا کړی دی او هر شی مې په یو خاص مقدار کې ساتلی دی، یو خاص اندازې سره مې ساتلی دی. نو دا خولیا په یو خاص اندازې سره خپل کارونه کوي. ولې؟ ځکه چې دننه په حکومت کې دننه چې کم کسان ناست دي هغه په یو خاص اندازې باندې خپل کارونه کوي. اوس کینسر به څنګه راځي او کینسر وایي څه ته؟ کینسر د خوليې لیونتوب دی. لیونی سړی د چا خبرې نه اوري، لیونی سړی خپل پلار خپل خور مور نه پیژني، لیونی سړی په تیارې او په رڼا نه پوهیږي، هر ټیم کور ته تللی شي، هر ټیم د کور نه وتلی شي، جبکې نارمل سړی خپل روټین پیژني، خپل ډیوټي پیژني. خو چې کله په سل کې په خولیې کې په حکومت کې مسله راشي نو دا ټوله خولیه به لیونی شي، دا به بیا مرینه نه به مړه کیږي، بې ځایه به تقسیمیږي، بې وخته به تقسیمیږي، د تقسیمېدو حاجت نشته دی او دا لګیا دی تقسیمیږي. بچي اچي دا به سبا دوه شي په نارمل طریقې باندې. خو بیا مونږ ته ډیویژن نه دی پکار، مونږ ته 2 ورځې پس تقسیم پکار دی. کیدای شي چې دا سبا 2 شي، بیا په اخر ورځ کې بیا 4 شي، بیا 8 شي، بیا 14 شي، په مخه باندې روانه ده او تقسیمیږي، جبکې دا مونږ ته نه دی پکار. دا ولې؟ دې خولي خپل دماغ بایلل، خپل دماغو کې فرق راغلی دی. اوس راشي چې دا حکومت کولاو کو چې په دې حکومت کې دننه څه پراته دي. تاسو ته دا حکومت کولاو شو، یو لویه اندره پایه لګېدلې ده، یو عجیبه شی پروت دی، د DNA. دا دننه داسې تاوه راتاوه ده، د ګوټ د تار غوندې ګونټ دی، لوی شی دی. خو الله تعالی په خپل قدرت باندې داسې تاوه کړي راتاوه کړي ده. دا اندره پایه چې کومه ده د DNA دی، دا حکومت دی د دې ټولې خولیې. اوس که تاسو وګورئ په دې DNA کې دننه څه ټوکړې داسې دي، دا والی یوه ټوکړه، دا والی بله ټوکړه، دا والی بله ټوکړه، دا 3 ټوکړې داسې کسان جوړوي، داسې کسان د دې نه راوباسي. دا اصل کې انفارمیشن سینټر دی، د دې نه داسې کسان راوځي چې هغه دا ټوله خولیا کابو کې ساتي، کنټرول کې ساتي، ډسپلین راولي په دې خولې کې. دا کسان څوک دي؟ دا کسان دي د دې DNA نه دا کسان جوړیږي او دا په دغه خولیې کې دننه پراته وي. اوس تاسو دې خولیې ته داسې ووایي چې دا ګاډی دی،
نو په ګاډي کې دننه څوک پروت دی؟ اکسلیټر پکې لګېدلی دی. دا اکسلیټر د څه لپاره لګېدلی دی؟ چې دا به د ګاډي ته یعنې دې خلیې کې دننه سپیډ راولي چې زر زر سامان جوړ کا، زر زر تقسیم شه. دغې اکسلیټر ته ویلی شي پروټو اونکوجینز. دا پکې یو جین دی، دا پکې بل جین دی، دا پکې بل جین دی. بریسټ کینسر په کیسز کې به تاسو د دې جین خبره اورېدلی وي، د دې ذکر به مو اورېدلی وي. هر 2 جین چې کوم دی. ورپسې په دې ګاډي کې دننه بریک لګېدلی دی. اکسلیټر او بریک. اکسلیټر پرېږده، اکسلیټر پرېږده. که پرېږدې نه ښودلو اکسلیټر نو اکسیډنټ به کوي، او که بریک ته م ونه ولو نو بیا به هم اکسیډنټ کوي. بریک خو به هم وایي که نه. کله هم چې په دې ډي ان اے په تقسیمېدو کې یعنې د خلیې په تقسیمېدو دوران کې غلطي راشي، دا شی به سبا ډبل کېږي، د دې به بچی جوړېږي، او هغې بچي کې غلطي راله. په دې ځای باندې چې کوم شی پروت و لګېدلی و نو د دې په بچي کې هغه شی بدل دی، دلته غلطي راغلي ده یا غلطي اکدم جوړه شوله، نو دا بریک به لګي. ټیومر سپریسر جینز اکټیویټ کېږي. دا شی TP53 ټیومر پروټین 53 دا ډېر غټ چوکیدار دی، دا په دې خلیې کې دننه پروت دی. دا به رابیدارېږي او دا به دا ټول نظام باندې بریک لګوي. صبر وکوئ، غلطي شوي ده، دا غلطي پهله ټیک کوي. بریک یې ولګولو. که چیرې ته آبادۍ ته ورنږدو کېږي بریک نه لګوي، بریکر درته رالو بریک نه لګوي، سره بتی ولګېده بریک نه لګوي، چا اشاره درکړه بریک نه لګوي، خو اکسیډنټ به کوي که نه بیا. نو دا اصل کې اکسیډنټ دی، ځکه چې یا بریک نه لګي یا اکسلیټر تیز دی په مخه باندې، یا مصري د کار نه دی. دریم چې کوم سیټ دی هغې ته ویلی شي ډي ان اے ریپیر جینز. دا هم دلته پراته دي. دا مصري دی د ګاډي. که چیرې مصري دی د کار نه وي، مصري دی لیونی شو نو ګاډی ټیک کېدلی شي. د بار په ځای به هغه 15 نمبر چابي راخلي، ویلپانې په ځای به هغه بل سي ته لاس کوي. نو دا د کار نه دی. چې کله دا شی د کار نه وي، هغه چې کوم غلطي شوي ده د بریک لګولی دی او دا اوس هلته کې ریپیرینګ نشي کولی، نو خلیه به ستا ځي د لیونتوب طرف ته، او دغه لیونتوب ته ویلی شي کینسر. په دې مصري کې دننه دا 2 غټ مصریان دي، بریکا 1 او بریکا 2. دا 2 جینز دي چې دا په دې ګاډي کې په دې ویکل کې دننه ریپیرینګ کوي. د دې ځای په ځای بل شی لګېدلی دی، نو دی زر زر روان شي دغه ځای کټ کي او د دې په ځای اخکه خپل سیز ولګوي، هغه کریکشن پکې دلته کې وکړي. دې ته ویلی شي ډي ان اے ریپیر جینز. نو که چیرې په پروټو اونکوجینز کې په خپله مسله راله نو بیا به دې ته پروټو اونکوجینز نه ویلی کېږي، د دې نه به دا پروټو ټکی کټ شي، بیا به ورته ویلی شي اونکوجینز. اونکو مطلب دی کینسر، یعنې د کینسر والا پروټینز. اوس تا په خلیې کې د کینسر والا پروټینز تاویږي راتاویږي، او خلیې ته په مخه ډایرکشن یې ورکوي چې شبه تقسیمیږه. هلکه ضرورت یې نشته، ولې تقسیموې؟ نه تقسیمیږه. نو د پروټو اونکوجینز نه اوس څه شی جوړ شو؟ اونکوجینز جوړ شو. او که چیرې په دې کې مسله راله، په ټیومر سپریسر جینز کې مسله راله، نو دی بیا بریک نه لګوي. چې بریک نه لګوي اکسیډنټ به کوي. او که چیرې په دې مصري کې مسله راله نو بیا ریپیرینګ نه کېږي. نو چې ریپیرینګ نه کېږي نو غلط شی په مخه باندې روان دی. یعنې د دې خلیې چې کوم بچی جوړ شو، دا خلیه به سبا 2 کېږي، دا اوس یو ده، سبا به دا ډبل شي. اوس دلته چې کومه ډي ان اے پرته وه هغې کې مسله راغلي ده، خو چونکې مصري کریکشن ونه کو، هغه غلطي ټیک نه کړله، نو دلته چې کومه ډي ان اے راله هغه اوس ټیک نه ده، غلطي ده پکې. اوس بس بل سبا به اوس دا خلیه 2 شي، نو هغه غلطي کمه نه شوه، ختمه نه شوه، سیوا شوه. دلته هم غلطه ډي ان اے راله، دلته هم غلطه ډي ان اے راله، بیا دغسې دا 2 شي، دا ځان ته 2 شوي، دا ځان ته 2 شوي. نو اوس په دې 4 واړو کې غلطه ډي ان اے روانه ده، او دا اوس خلیې په مخه باندې روانې دي، رسولی به جوړی اوس 2-3 میاشتې پس. دې ته کینسر ویلی شي.